پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی قدرمن غوډونکو د پروگرام دریم او اخیری برخه دا په دې برخه کې بزو مردان طرف ته د ضلع مردان تحصیل رستم دغه بادام کلی علاقه لری پرتا علاقه دا غرزی علاقه دا د دغه ځای ولس کوم ستونز لري لاول په دې غلم باندې ګورو د شهزاد راجا د ریپورت به راځو په دې باندې خبر بالکل دا وخت تحصیل رستم غرزی سیمه بادام کلی کې موجود یم کوم چې تقریبا په 200 اتیاو کورونو باندې مشتمل یو کلی دی خو د بدقسمتۍ نه په دې جدید دور کې هم دا کلی د بنیادی سہولیاتو نه محروم دی د دې کلی یو شمیر مسلې دي چې پکې غټه مسله د دې د لارې ده دا غلار چې کم دی د دې ټوله کند کې پرې شوې ده چې روزانه په ټریفیکی پی هي مخې ته راځي دین علاوه د جنکو د سکول د نشوالي مسله هم ده د انټرنیټ ته نشوالي مسله هم ده د دې په مسلو باندې د دې ولس سره خبرې ترې کو چې د دې ژوند څنګه تیریږي او د دې مسلو په وجه د دې کوم مشکلات سره مخ تي مونږ سره اوسه ډېر شکرواه مشرق ټي وي تاسو زموږ دراله زموږ د غریبي علاقې دغه لراله تاسو لراله زمونږ نور دغه نشته خو زمونږ د لار مسله ده دا تاسو ولې در تاسو په کوم لار باندې رااله په دې کورونو د لارې هم دغه دي ټولې خرابې ده کوڅې نو دا زمونږ ایم پی ایس تم دا د موته په خپل هم سو پورې ویلې چې زمونږ د لار خرابه ده تاسو مو لیدل دا ټول کسان پر راځي نو ټولې ني نو دې کې مریض شي بیمار شي دغه د تلو مسلې دا دلته به دا چا سره ګاډي دي چا سره نه لګا نو د تلو مونږ ته غټه مسلې یو د ډي پي سره د ګورګي چوړي د ډي پي سره ته جوړ شي د لار ته دا و شي دا روټ تاسو لیدل لکه لکه کار روډ داسې د پټي پنان نه چې لګا دا د چې مونږ تاسو ته درو یا درو خبرې ته وګو ا تاسو مخکې زمونږ لپاره بل کړی دی جاري وته وي ځاګه ته ملار شي دا غي لارې وګوره دا غي د وبو مسله مونږ ته د سکول مسله ده تاسو جنکو سکول لاته نشته دي زمو خو دا ایم پی ایس ایم نه او د مین ایس ایم نه هغه ته مطالبه ده چې زمونږ لار موت په خپل سو ذاتی سو سو پیری ویلې دي لکه خدای پی ټی ایس سپورټر مې ما د ملیشان ولا راغلی ما ووټ مې ولا ورکړې دي لکه دا نه زم په دې هغه ته خپل پته دا خبرې بغاوري مو او غینی به مو په خپل مو ته لې لاس رمو د پی ټی ایس سوچ کو چې را پی ټی ایس خو راولي بیا مو ته چې اوس د امریکای بو وو چې امریکای دی خو راولي د تاسو خلا له سو نه کړلو مونږ یو نه کړی دا نه دا نه و چې را نور کړی پی ټی ایس نه کړی الحمدلله پی ټی ایس له کم کار کړی دی نو خو صحیح کړی دا دا هغه پم تا نه کو دا غلګ زې جوړ کړی دی دا مینې سه جوړ کړی دی مجاهد خان هغه جوړ کړی دا غلا پړنه جوړ شوی ماشا الله خو خپل زې جوړ کړی تاسو خپل وینې هغه تصویران مته مواله او باقي چې کوم دنو دا تاسو خپل حالات مینو ایم پی ایس دی کلی تر عظیم او دی کلی تر غلم دی عظیم خيني دا مطالبه ته کو د دواړو نه چې دا لا نه پاره زمونږ دا کدا روم نه چې دا مونږ ته وکی نه دا پډیر دا غي بګیا مونږ ته ډېری مسلې دي خو مونږ تر هسپتال ډېر غټه مسله ده دلته کې چې زمونږ مریض دي مریض په سر باندې درد چې مونږ ته دلته سو جوهات نشته دا غیر پاره مونږ رستم ته ځو دلته کې یا ډیلوري کې شي یا نور څه داسې مسلې شي دا غیر پاره مونږ رستم ته ځو چې مونږ رس اکثر زمونږ مریض چې مونږ سره رستم تر زم مریض په کې خراب شي نو مونږ ته دلته کې هسپتال ډېر غټ ضرورت دی دین پی ایل ا دې مینه له زمونږ دا متقابل وره چې دا مونږ لو کې مګر ته ډېر حکومتونه را لاله غیر علم نه دي کړی دي خدا زمونږ خپل الکی ایم پی ای دې زمونږ دلته دا مطالبه ده چې دا مونږ لو کې او دلته کې کم از کم 280 ګور ګور نه دي لګ لوی کلی دي سوړی کې کلیم نه دي خدا وسه پر حکومت اکشن نه دی غسته دل د مونږ سره هسپتال سره زولیدات نشته دي دا زمونږ حکومت له دا مطالبه ده چې دا مونږ لو کې لکه چې مخه ته حکومتونه خدا زمونږ خپل ایم پی ای دې خپل الکی دې په کار دې دل چې دا مونږ لازمیو کې کلم سوړی کې 280 پور ګور نه دي او مونږ ته دې غټه مسله را چې مونږ رستم د خپل مریض وړو نو باغې کې اکثر مونږ ته مریض خراب شي چې زمونږ زیات کر خلک په بار ملکونو کې دي اګي چې ټلیفون کله کوي یا په نت نن سبا خدا فیسبوک او د واتس اپ دا ور دي اګي چې کله ټلیفون کوي دا واړه لکانی یا مشرانی اګي اګه ډیرې تزي او ډیر په تکلیف سره ډیر په تکلیف سره اګي خپل ټلیفون اټینډ کوي په دې نننی دور کې چې زمونږ دا حالات دي نو مونږ چاته پریادو کو چاته مینتو کو دا چا بس لاړ شو یره جی مونږ لکه د پی ټی آی خپل خ پورا سپورټ کړي اوټ مول ور کړي نن زمونږ دا حالات دي زمونږ د لارو ته وګوره زمونږ دی کوسو ته وګوره دا ماشومان کو بیماران شي نو په رستم کې به په رستم کې به 300 روپے لګي 700 روپے مونږ گاډی لور کو اغم د مینت او د زارې سره او چې بیا هم کله دغه شي هغه دلته چې سو گاډی راځي او دوی رسی نو دوی باندې خ سخته غ تکلیفونه غ دردونه په تیر شي وي
نو مونږ ته یو وړوکی اسپتال ضرورت دی، بل داسې الیکچوئی ډاکټر یې ضرورت دی. دلته ډیلیوری کیسونه چې کم راشي هغه ډېر زنانو ته ډېر غټ تکلیف وي. نو مونږ دا درخواست کوو، خاص کر ستاسو شکریا دا کوو، ستاسو مشرق ٹی وی والا چې دوی زمونږ ته پوسو کو او رااله، ستاسو ډېر شکریا دا کوو چې تاسو بادام ته رااله او زمونږ دې غریب علاقه کې وګرځېدې. دې کې خو مسلې ډېرې دي، خو یو د سکول د جنکو سکول نشته، نه پرائمری شته، نه میډل شته، او ډېر غټ تکلیف دی د خلکو ته. او لارې کوڅې داسې دي چې ډېرې زیاتې خرابې، تاسو په خپل حالات ولیدو. او د سکول مسله چې داسې ده چې لکه جنکو ډېر غټ دغه دی، سکول نشته دی، ایته غټ تکلیف دی. څوک چاوس کېږي روستم ته لاړې شو، که چاوس نه کېږي نو دلته پرائمری نشته. ته پرائمری وې دونه دینی تعلیم خو پې کو کنه، قرآن شریف سبق پې سړی ویلی شي کنه، یو دغه نه دی. او دا ډیسپریسی کې دا هغه نشته، او لارې خو تاسو روډ هم تاسو ولیدو، هر څه تاسو حالات ولیدو، او دا اوبو د ټینکې هم تاسو ولیدې، حالات پکې ډېر دغه خراب دی. خو دا خاص کر د جنکو سکول نشته، په دې باندې مونږ دا خبره کوو چې یاره زمونږ پی ایس صاحب ته دا خواست دی چې زر ته زره مونږ ته د جنکو سکول وکړي، نو دا به ډېره ښه خبره وي. زمونږ ته ډېرې زیاتې مسلې دي، خو څو مسلې داسې دي. زمونږ د مشر چې کومه مسله بیان کړه د سکول باره کې، یقیني خبره ده مونږ ته د لکانو د پرائمری سکول هم شته او میډل سکول هم شته، خو مونږ ته خصوصا د جنکو سکول نشته دی، نه پرائمری سکول شته دی او نه میډل سکول شته. لہٰذا زمونږ ایم پی ایس صاحب ته دا درخواست دی چې زمونږ د ماشومانو جنکو لپاره پرائمری سکول او میډل سکول منظوري وکړي، ځکه چې دلته یو یو جینې دغه سکول ته رستم سکول ته نشي تللی. لکه دا جاوز داسې نشته چې دا الگان ہائی اسکول دے لڑ چنے جنکے بسنگ پدے غریب غریب ایک لڑ چھو دے کے جنہ نظمنگ ایم پی ایس سیب تا دا درخواست دے چھ مونگ تا دا جنکو پریمری کم از کم چھ دا پریمری سکول خراتو شی، او دا غشن زنگ با دے کے لیے دا کسے ہو دا مسائل جی دی دا جمعی کچھ بارانو شی دا منزل سڑی نشی رات لے دا غشن تے کسوک بیماری اغم نشی رات لے دا خد دا وستا دے کسو تا گو رہ دا سن تینے دی جمعی کدا بدلی سڑی پاکے گردی دی نشتا سر دیر مسائل دی مختلف او د بارنو نه چوش نه پدې کوستو کې سړی نشي کړی دلې. نو زمون ایم بي اس اف دا خواسته چې موږ دا لارې دا کوسي مو سي دا دره نه پخې کی کتون کو تاسو د بادام د ولس چې کمی اهمه او غټه مسلې وي هغه تاسو ورې دي. دوی د صوبایي حکومت او خصوصا د مقامی ایم پی ته په لنجم نه او ایم ان ای مجاهد خان نه غوښتنه کوي چې د بادام کمی اهمه او غټه مسلې دي پاغه باندې نظر ثانی وکړي. پورت تاسو کتو د ضلع مردان تحصیل رستم بادام کلی د اولس مسلې د غوی ګلې د غوی مطالبه تاسو اورید، او دغه چې کم د منتخب نمائندگان دي کم حکومت صوبایي حکومت ته هغه ته هم دغه مسلې مونږ راوړان دکړي د مشرق ټی وی په ذریعہ باندې. د دغه کلی بنیادی او لومبه مسله سړک ته پدې پسې دویم مسله او اهم مسله او لوی مسله چې دا هغه د جنکو د پرائمری سکول نشټواله دي، چې ماشومه په پرائمری سکول کې سبق اونه وایي نو هغه به هاي سکول ته څنګه لاړ شي، دغه شان چې په پرائمری سکول نه نو هغه به اعلی تعلیم څنګه حاصل کی. نو دا یو ناممکنه خبره ده، او دغه خلک چې دي دغه ماشومان دغه جنکې چې دي بادام کلی دا تعلیم نه محروم پاتې کېدل د پاکستان د ضلع مردان او زموږ د پښتنو لپاره یو ډېر لوی تاوان او یو ډېر لوی نقصان دی. نو یقینا چې صوبایي حکومت په دغه علاقې لپاره د پرائمری سکول کم سے کم منظوري ورکړي او دغه خلکو د ستونزو به اواره شي. دې سره سره سړک چې دی دغه ځای بنیادی مسله ده، چې سړک د دغه ځای ډېر زیات خراب دی، خلک چې دی په کچه لاره باندې مزل کوي. دغه شان هسپتال چې دی هغه دغه ځای نه لرې دی، خلک چې دی کله بیمار شي، کله زنانه بیمار شي، ماشومان بیمار شي، نو د هسپتال ته رسولو دوران چې دی هغوی سا ورکړي. د دغه ځای دپاره د ډسپنسری یا د داسې سهولت ورکړي شي چې دغه خلکو لپاره اسانی پیدا شي. امید لرو چې دغه خلکو دا مسلې به صوبایي حکومت ته رسیدلې او هغوی چې دي دغه چارواکي په دې باندې اکشن واخلي او دغه مسلې به حل کړي. قدرمنو کتونکو، نور کله پشان نن هم زموږ د پروګرام درې برخې وي. د پروګرام لومبې برخه کې مونږ ټانک ته تللي وو، د ټانک د ولس ستونزې، د هغوی مسلې، د هغوی مطالبې مې دغه صوبایي حکومت ته وړاندې کړې. کتونکو، د پروګرام دویمه برخه کې مونږ ضلع خیبر د سفر علاقې چې دي مسلې، د هغه ځای ستونزې مو وړاندې کړې، او د هغه ځای آواز چې دی هغه مو دغه ایوانونو ته، دغه حکومتي نمائندګانو ته، دغه منتخب خلکو ته ورورسو، دغه چې کوم د هغه ځای انتظامیه د هغو ته ورورسو چې دغه ځای د مسلو حل کولو لپاره پاملرنه وکړي او د دغه لپاره څه ګامونه پورته کړي. کتونکو، د پروګرام درېمه برخه کې مونږه د مردان ضلع چې دی د هغې رستم تحصیل بادام کلی علاقې چې دي د هغې مسلې، د هغې د سړک احوال، د هسپتال او د سکولونو احوال چې دی هغه د صوبایي حکومت وړاندې کېښودو چې دغه ځای ولس کمې ستونزې لري. یقینا چې دا حکومت به د هغې لپاره کوشش کوي چې دغه مسلې حل کړي.
کتونکو تاسو هم د خپل علاقې د خپل کلی د خپل ضلع د خپل تحصیل مسله د مشرق ټی وی په ذریعه باندې را وړاندې کول غواړئ، نو زمونږ په سکرین باندې زمونږ چې کوم واتس اپ نمبر چلیږي په دې باندې د میسج په ذریعه د ویډیو په ذریعه یا د آواز په ذریعه باندې تاسو مونږ ته خپل میسج را لېږلی شئ چې دغه شان مونږ خپل نمائنده هغه ځای ته ولیږو او ستاسو دغه مسله چې ده دا را وړاندې کړو د مشرق ټی وی په ذریعه باندې دغه حکامو ته پیش کړو. قدرمنو کتونکو نن چې دی زمونږ د پروګرام وخت سرته رسي، د بل پروګرام پورې خپل کوربه عدنان خان لور کې اجازت. د لوی الله پامان.